صلی علی رسوله کریم. اما بعد مسلمان ورونو، یو ورځ د حسن رضی الله تعالی عنہ یو میرنی ورورو د مور حنیفه نومو د هغه او د حسن د خپل منځ کې ټسل رالی، خپل منځ کې خبرې اتر رالی، ورانې راله. نو د حنیفې د زوی حسن ته خط لیکي، ای حسن زما وروره، وایي تا ته خو پته ده که نه چې زمونږ نیکه څه فرمایلی دي، چا چې د چا سره نالګي شوه، د دوو کسانو یو بل سره نالګي شو، چا پې پهل وکړو، ورمخکې شو بې ټولې ګیلې مانې ختمې کړې، پرېږده زه ګناهګار خو ته په حقې. حسنه ګورې هغه سبقت یوړو، هغه درجه یوړه، وایي حسنه زما ستا نالګي شوې ده او زه تاله در روان یم، نو که چېرې زه تاله درلم که نه نو زما درجه به په تا باندې سیوا شي. ګورې او زه دا نه غواړم چې د حنیفې د زوی درجه د فاطمې په زوی باندې سیوا شي. داسې چلو کا ته ماله راشه، تاریخ ګواه دی. وایي حسن رضی الله عنه خپل به خپې او سر سر تور او چې کله خط یې وکتو که نه نو په منډه منډه لاړې خپل ورور له ورته غاړه او ټولې ګیلې مانې ختمې کړې. نبي علیه الصلاة والسلام فرمایي د دوو کسانو یو بل سره نالګي شو، پهل یې پې وکړو، ورمخکې شو، وایي هغه ګوره درجه یوړه ښه. او نبی اسلام فرمایي څوک چې د دې د وجې نه ورمخکې کېږي نه چې زما به عزت کم شي، او ګناه خو د ده ده زما نه ده. او که ورلم ما ته به خلک چې ته ورلې، وایي کو چېرې د دې روغې د وجې نه د عزت کم شو نو زما نه یې تپوس وکړي زه د عزت ذمهوار یم. چا چې د چا سره نه لګي ورمخکې شو، په پهل به وکړو. اوس ګوره نبي علیه السلام ناست دی او صحابه ټول ناست دي. اوس په وایي یو جنتي راشي، یو کس رالی د ګیرې نه اوبه څاڅي او چپړې ځان سره نیولي په ازار کېښودو. په سبا بیا نبي اسلام فرمایي اوس په بیا یو جنتي راشي. په بل ورځ بیا نبی اسلام فرمایي اوس په بیا یو جنتي راشي. 3 ورځې مسلسل نبی اسلام فرمایله. اوس په دې صحابو کې یو کس ناست دی، عبدالله ابن عمر ابن عاص رضی الله تعالی عنه. دا داسې عبادت ګزاره صحابي و که نه چې یو ورځ او شپه کې به قرآن مجید ختمو او ټوله ورځ به روژه وه، ټوله شپه به الله ته ولاړو، د واده په شپه کمرې ته ورننوت او الله اکبر او ټوله شپې تېره کړه. داسې څو شپې تېرې کړې، ورځې تېرې کړې. بیبي راله نبي علیه السلام ته عرض کړې د الله رسوله، وایي دا زما د خاوند ما باندې حق نشته. وایي ولې؟ دغه شان حساب کتاب دی. نو نبی علیه السلام عبدالله ابن عمر ابن عاص رضی الله عنه کېنو او وایي ورته ستا د بدنم پتا حق دی، ستا د ښځې پتا حق دی، دا ته څه کې؟ نبی علیه السلام ورته فرمایي د 3 ورځو نه مخکې قرآن نه ختمې او یو ورځ به روژه کې، یو ورځ به بوزه کې. دا داسې صحابي په دې محفل کې ناست و چې بل صحابي به عبادت کې مخکې نه پرېښودو. دې صحابي وایي چې ما ته نبي علیه السلام د جنت زیره ورنکو او دته الله نبی اسلام 3 پیرې جنت زیره ورکو او شته نه موجودګي نبی علیه السلام ته معلومیږي. دا خو لوی شخصیت ته جوړي راته ښکاري ټوله شپه په رکوع په تېرې، ټوله شپه په سجده کې تېرې. داسې کم عمل دی. لاړه میلمه شو، 3 ورځې میلمستوب وکړو او بس شپه کې به رالې اوده به شو، د ورځې به عام روژه به یې نه ولا د زړه کې و چې د کم عمل دی چې د دومره مخکې تللی دی. نو چې کله رخصتېدو دی نو ورته وایي یاره جي وایي زه ستاسو ځای ته میلمه راغلی وم، خو زما هېڅ غرض نه و، غرض مې دا و چې ستا دا عمل زه معلوم کړمه چې دا څه عمل دی. نو هغه ورته وایي ان ارجع عملي عندي ما آتيت احدا بلساني ولا اجد في قلبي قلا لاحد. زړه ته اشاره وکړي، زړه ته وایي دا زړه دی په دې کې مې چاته کینه او بغض نشته او وایي چا چې الله چا له څه ورکړی مال نو وایي زه ورسره پکې بغض او کینه نه کوم. او داسې په شا لاړه او څه وایي د الله په ذات قسم دا عمل دی، د الله په ذات قسم دا عمل دی، دا عمل دی چې ته دې مقام ته رسولی. خو عبادتونو کې دومره مرتبه نشته کم چې زړه صفا ساتل د الله دپاره خلک ماف کول، په دې کې څومره مرتبه ده دا په ډېر خو عباداتو کې ګوره نشته. او روژه د جي 4 کسانو ګوره مغفرت پکې نه کېږي. ما تېره شوې ویډیو په مور او پلار کړې وه. یو پکې هغه دی چې رشداري هم فري دي. ګورې نبي علیه الصلاة والسلام چې کله هجرت کو او نو په آخره کې عثمان چابیان یې د هغه لاس کې و د خانه کعبې مبارک یو صحابي دی عثمان، دا د مشهور صحابي نه بلو. عثمان دروازه کولاو کو یو لږ مونځ پکې کومه، بیا مې پته نه لګي چې بیا به راځم نه به راځم، کله به راځم. عثمان وایي نه کولاو. عثمان ګوره وخت به مې راشي دا چابیانې به زما لاس کې ګورې عثمان پسې نن دی وایي کلي کې ځای نشته او نن د پسې خپل کلی نه شو
او باسي دي ورته وې زمونږ په دې علاقه باندې طاقت راشي. کله چې نبی اسلام مکه مکرمه فتح کړه او رالی که نه نو جی خانه کعبې مبارکې دروازې خواته ودرېد، وایي این عثمان ته آواز کوي کم ځای دی؟ عثمان داسې په رپېدو باندې را روان دی، چابیانې ترې واخېستې، کولاوې کوي، ښایسته خانه کعبه مبارکه صفا کوي، ماله به چابیانې را کوي، یو وایي بل وایي ماله به را کوي، بل وایي ماله به را کوي. نبي اسلام فرمایي عثمان کم دی؟ عثمان ته آواز کوي دا واله عثمانه پرېښې دی ورته نوم و دا واله دا ستا چابیانې دي او تر قیامته پورې به ستا خاندان کې چلیږي، اوس هم د هغې په خاندان کې چلیږي. نو بهایي انتقام مې ترې واخېسته. نبي علیه الصلاة والسلام چې کم تره حمزه اسد الله و اسد رسوله، نبی اسلام چرې هم په سلګو نه وجړلي چې خپل تره مبارک لاش یې ولید په سلګو یې وجړل. او حکم نبی اسلام فرمایي وحشي چې کم ځای ویني قتل یې کوي. 2 کاله پس وحشي طایب کې زړه کې راله چې زه مسلمانېږم، رالی او مخې پټ کړی داسې بیخي او کېناست نبي اسلام مخې ته او एकदम مخ کو لاو کو اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله. نبی اسلام خو پیژندو نه چې دا وحشي دی، ټول صحابه ووي تورې راویستې شړنګ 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 د الله رسوله وحشي دی، حکم کو چې سر ته ووم. نبی اسلام فرمایل بس کتل ورته انت وحشي ابن حرب، ته وحشي؟ او د الله رسول زه وحشي تا وایي زما سره تنګه تره دې څنګه وجلی دی؟ هغه ورته د الله رسول وایي 3 کسانو به سره وتېمه، بهر کې خبره اوږدېږي خو نبي علیه السلام ورته وفرمیل ځه تا ازادي. کومې زنانه چې د نبي علیه السلام د تره حمزه ته هم شونډې مبارکې، پوزه، غوږونه، اینا، زړه دی په تار کې پیللي امیل یې اچولی او ګډه شوی و پکې، هغه جي مسلمانېږي. نبي اسلام ته پته ولګېده، چا ورته د الله رسول وایي د مکې مکرمې زنانه مسلمانېږي، راشه پلاني ځای کې ناستې دي. اوس هندي ځان پټ کړی دی بیخي. نبي اسلام فرمیل ما سبا یو زنانه خبره کوي، دا ورمخکې شوه، خبرې اترې ورسره کولې داسې د خولې نه خبره ووته چې ښکاره شوه چې ته هندی. نبي اسلام ته فرمایي انت هند بنت عتبه، ته هندی د عتبه لور. د الله رسول مانه ډېر غټ زیاتی شي، غټ جرم مې کړی دی، زما ګناه به معاف شي که نه؟ نبي اسلام ته فرمایله ځه ته ما معاف کړې. رب ته به ګورې ودرېږو ښه، مونږ ګوره ټول ګناهګار یو، مونږ ټول مخلوق دا رب یو، او چا چې په مخلوق رحم وکړو نو رب وایي په ما یې رحم وکړو. ګوره رب ته به قیامت کې ودرېږو، مونږ څومره ګناهګار یو، مونږ چې نن یو انسان یو مسلمان معاف نه کړو که نه او روغ او سوره نه کړو نو آیا مونږ به الله معاف کړي؟ نو غرض څومره مسافر چې په دیرو کې دي، هر ځای کې دي، الله دې تل او آباد ساتي. هغوی ټولو ته خواسته چې بس د الله د رضا لپاره به پرېږدو خپل عزت، مړه الله به موږ عزت راکوي، مخلوق به مالی څه عزت راکوي، مخلوق د عزت شی دی، مخلوق چې عزت ورکړي رب به مالی عزت راکوي. د رب دپاره د نبي علیه السلام وینا مبارکه ده چې پهل مونږ کو ورسره میلاو شو غاړه ول ورکو. صحیح دی انشاءالله ټول ګیلې مانی ختم کړو او روژه ده ګوره الله به مغفرت وکړي. نو دا ویډیو چې څومره ملګري ګوري مهرباني وکړئ، الحمدلله ډېر شیرینګ دی تاسو کې پوره حصه ده، ستاسو د یو شیرینګ د وجې نه چا روغه وکړه نو ګوره ستاسو پکې پوره حصې دی انشاءالله. او په یوټیوب باندې هم دا ویډیو د مولانا اختر علي فنون باندې چینل دی، نو کو چینل تاسو سبسکرایب کوئ او کو نه کوئ، کو مخکې تاسو وایئ چې به لاړ شي دا پیغام ټولو ته ورسي نو بس یا بسم الله نور ستاسو خپله خوښه صحیح دی انشاءالله. خو دا پیغام ټولو ته ورسوئ، چا د چا سره نه لګي، د الله دپاره معاف کول کو، الله به مونږ له عزت راکوي. دانه چې را پرېوځي که نه او خاورو کې خاوره شي نو بس بیا تې الله 700 ګونه سازي. صحیح دی انشاءالله د الله دپاره معاف وخه. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.